بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ډیر سټډنټس نن به مونږ چپټر 1 فنڈامینټل اف کیمستری سټڈی کړو دینه مخ کې مونږ د 2 کلاسونو أغستیو چپړمنې کلاس کې مونږ ډیفیینیشن اف کیمستری سټڈی کړو او ډیټیل سره مونږ سټڈی کړو چې کیمستری وای څه ده دینه پس چې کوم دې پس 2 کلاس کې مونږ بیا د کیمستری امپورټانس او د هغې اپلیکیشن سټڈی کړو او په نننې کلاس کې به مونږ برانچز اف کیمستري سټډي کوو نو زه يم ډاکټر حسین احمد او تاسو ګورئ کیمستري ویت ډاکټر رضبزی یوټیوب چینل نو اوس کچر مونږه د کیمستري خبرو وکړو دا مونږه په ډیټیل سره سټډي کړو د هغه لپاره تاسو فرست ویډیو وګورئ چې د کیمستري بایسې تا خپله تب چې کومې ستاسو ته یو سمال ډیسکریپسشن درکم ته کیمستري باره کې چې پدې کې مونږه سټډي کوو پدې کې چې کوم دې مونږه د میټر باره کې سټډي کوو او د میټر باره کې کم کم سيزون سټډي کوو composition چې داتا سوسه کا جوړ دสนه دي یا د سټراکچر بارے کی سټڈی کو یا د پراپرټیز اف میټر بارے کی سټڈی کو او دنه علاوه چې کوم تاسو سوسه کا په میټر کې کوم چینجز راځي نو هغه هم مونږه سټڈی کو او دغه چې کوم چینجز تاسو سوسه کا راځي تر دې لپاره یو خاص پرنسيپل دی د خاص لازم مطابق دی چې چینجز راځي نو هغه ټول سيزونه چې کوم دي مونږه پسې کی سټڈی کو په کیمستري کې سټڈی کو نو اوس کچې موږ وګورو نو د کیمستري چې کوم دې تاسوکا یو ډېر زیات غټ فیلډ دی نو دا ټول سيزونه چې کوم دې ته ات ا ټایم په کیمستري کې کی چې کوم دې سټڈی کې خو تدیده لپاره چې کوم دې تاسوکا ډیفرنٹ فیلډ پکار دي مطلب یو سيز چې کوم دې هغه به کې به یو کا سپیشل وي بل چې کوم یو سيز دې هغه به د بل یو کا سپیشلټي وي د ښان چې کوم دې یو بل سيز دې هغه به یو بل کس سپیشلټي وي نو چکه کم یو کس په کم یو سس کې ماهر وي نو هغه صرف هغه یو سس ټڈی کول شي او د هغه نه علاوه که چیر یو بل سس هغه ته مخامخ کې نو هغه هغه نشي سټڈی کوله نو چې دا کیمستري دومره یو غټ فیلډ دی نو یو کس دا ټول کیمستري څنګه ستڈی کوي نشي سټڈی کوله ته د پیرا چې کم ده د په مختلف برانچز کې ډوایډ کړي دي چټول خلکو ته اسانتییاوی او هغه په اسانتییا سره د کیمستری څوګي سټڈی کی نو هغه کم کم برانچز دي هغه به مونږ نن اوس په ډیټیل سره واو اوس که مونږ د برانچز اف کیمستری خبرو وکړو نو مانه برانچ کم دې موسه کا هغه څه دي فزیکل کیمستری دا مطلب چې هغه فزیکل سره ریلیټډ دا نو هر هغه یو سیز چې کم هغه فزیکل پراپرټیز سره ریلیټډ وي د څه با فزیکل پراپرټیز سره د سبستانس یا د میټر فزیکل پراپرټیز سره ریلیټډ وي نو هغه همونه پسې کې سټڈی کو په فزیکل کیمستري کې به سټڈی کو او دا چې کم تاسو سره کا کم سبستانسي یا میټر دی په دغه کې چې کم تاسو سره کا کیمیکل چینجز راځي نو هغه همونه پسې کې سټڈی کو په فزیکل کیمستري کې سټڈی کو نو چېر لا ته د میټر چې کم فزیکل پراپرټیز دی یا په هغه کې چې کم کیمیکل چینجز کیږي نو هغه چې کوم ته سټڈی کې هغه به پسه کې سټڈی کې په فزیکل کیمستري کې به سټڈی کې هغه نه پسه چې کوم د موږ څخه ارګانیک کیمستري دا اوس کچر موږ د ارګانیک کیمستري خبرو او کو نو مونږه دینه مخ کې چې کوم دی سټڈی کړو چې موږ څخه یا خو کمپاؤنډ چې کوم دی ارګانیک نیچر کې بوي یا به انارګانیک نیچر کې وي نو هر هر ایو کمپاؤنډ چې هغه ارګانیک نیچر سره تعلق ساتي نو د هغه ارګانیک نیچر کمپاؤنډز یا ارګانیک کمپاؤنډز کلمنګه سټڈی کوو نه هغه به موږ پسې سټڈی کوو په ارګانیک کیمستري کې به سټڈی کوو تر دې نه علاوه تدې چې کوم دې موږ یو بل ډیفیینیشن هم کولې شو هغه څه کوي دې د سټڈی اف هایډروکاربن اینڈ اټس ډیریویټیو کچې موږ د هایډروکاربن او یا د هغه ډیریویټیو سټڈی کوو نه هغه به موږ پسې کوو ارګانیک کیمستري کې کوو ویز د هایډروکاربن وایسته هر هغه یو کمپاؤنډ چې هغه د کاربن او هائیډروجن نه جوړ وی هغه ته سوی هائیډرو کاربن وای دینه پس چې کوم دی انارګنک کیمستری له څنګه چې موږ اوس په دې ارګنک کیمستری کې وی چې موږ سره کمپاونډز یا خو به ارګنک نیچر ولوي یا انارګنک نیچر ولوي نو که چېر موږ د انارګنک نیچر کمپاؤنډ چې کوم دی سټڈی کوون هغه به موږ پسې کې سټڈی کوو انارګنک کیمستری کې بعد سټڈی کوو یا ته دینه علاوه ته داشان هم ویل شي چې د ارګنک کمپاؤنډ نه علاوه د باقی ټولو کمپاؤنډ چې کوم ته سټڈی کوي هغه په کوم یو کې کې انارګنیک کیمستري کې په سټڈی کوي اوس کچر موږ د انالیټیکل خبره او کو دال فور برانچ اف کیمستري دا په دې انالیټیکل کیمستري کې خومنګه چې کوم دی د میټر یا کوالیټیټیو انالیسس کو یا کوانټیټیو انالیسس کو کوالیټیټیو انالیسس مینز چې هغه کوالټي سره تعلق ساتي ا کوانٹیٹیٹو انالیسس مین چې هغه کوانټیټي سره تړاو کوي نو کوالیٹیٹیو انالیسس مطلب دا چې هغه میټر د سنه جوړ دی او په هغه کې تاسو کا کم کم ټایپ اف ایلیمنٹ موجود دي دا څنګه کوچوري موږ د کوانٹیٹیٹو انالیسس خبر او کوانټیټیو مینز د کوانټیټي یا د اماونت یا د مقدار نه او د لفظ دی نو کچريته اماونت سټڈی کې یا د هغه چې کم دي کاينډ یا ټایپ اف ایلیمنټ سټڈی کې نه هغه په کم برانچ کې کې انالېټیکل کیمستري کې هغه سټڈی کې دینه پشته کوم څکا نكست برانچ اف کیمستري ده هغه انډستريال کیمستري ده دغه شان چې څنګه تاسو ته د نمونه دغه پټلګي چې دا انډستري سره ریلیټډ ده نو هر هغه یو پروډکټ چې هغه د انډستري نتاسوسه کراغلی وي او چاکلټه د هغه سټډي کې نه هغه به پسکه کې انډستريال کیمستري کې با کې کی فار اگزامپل دغه شان موږ خو ډیر زیات چې کوم انډستريال پروډکټ سی خو دلته چې کوم منشن کړی یم صرف د حقیقت برو کو اوسو چیرته سیمنٹ واخلې یا ګلاس واخلې یا فټلایزر واخلې یعنی مطلب سره واخلې نو دا درې ایکزامپل ته استېتل ته درګړې دي نو دا درې واړه ایکزامپل تاسو سره د څه نه راغلي دي يا د پروژکټه سره د څه نه راغلي انډستریز نه راغلي دي نو دا ټول چې کوم تاسو ته د سټڈی د هغه په کوم برانچ کې ته کې انډستریال کیمستري کې په اړه ته دي سټڈی کې نو سکه چې کوم نكست برانچ اف کیمستري ده هغه نیوکليئر کیمستري ده څنګه چې تاسو ته د نمونه ځای را ده چې د نیوکليئر سره ریلیټډ ده نو هر هغه یو سټڈی چې هغه نیوکليئر سره ریلیټډ وي هغه په کوم برانچ کې موږ سټڈی کوو نیوکليئر کیمستري کې په موږ سټڈی کوو وس کچری مونګه تاسوکا پته نیوکلیئس کې څه چینجز راځي فار ایگزامپل تاسو به رادیو ایکټو ایلیمنټس بارے کې شاید ویل هم وی او كنې ویلي نه غوږیمه ډیټیل سره په چیپټر کې واو چې دا رادیو کیمستری وایسته تا یا نیوکلیئر کیمستری وایسته په ډیټیل سره به مونږ وو خدای ته چې کوم دی مونږ تاسو ته یو سمال د دې درکو چې دا نیوکلیئر کیمستری وایسته تا نو اوس کچری تاسوکا په نیوکلیئس کې کوم چینجز راځي وس دغه چینجز چې کوم دي تدینه کوي لټ سپوس تاسو ته رادیيیشن ایمیټ کیږي یا چې کوم دي تاسو ته په دغه کې چې کوم دي یو نور سیز چینجز راځي یعنی یو نیوکلیئس ته بل نیوکلیئس ته کنورت کیږي دا ټول چې کوم سټڈی دی د اټوم پسې کې نیوکلیئر کیمستري کې به سټڈی کې پوستیکم دې چې څنګه د بایو کیمستری خبرو کوون بایو به تاسو ویل هم چې بایو مینز لیونگ ارګنزم نو کچری تاسو کپل لیونگ ارګنزم کې کیمستری انوالوي مطلب چې کوم دې تاسو په باڈی کې د نن نه کوم کیمستری وی هغه کچری تاسو سټڈی کوی یو پکم برانچ کې کوی بایو کیمستری کې وا سټڈی کوی یعنی لیونگ ارګنزم کې چې کومه کیمستری موجوده هغه تاسو کوم یو ده بایو کیمستری وسکه چرنګه پدې نوم باندې غورو فکر وکړو نو دا تاسوکا انوایرنمنټل کیمستری مطلب چې دا تاسوکا انوایرنمنټ سره ریلیټډ سبجیکټ دی نو کچه تاسوکا په انوایرنمنټ کې په فضا کې په ماحول کې کوم چینجز راځي نو هاغه چینجز بته پرسکي سټډي کې انوایرنټل کیمستري کې بته هاغه سکے سټډي کې یعنی چې کوم د تاسو کا دغه کې انوایرنټ کې فداشن میټرز دي یا دشن چې کوم دې سر سيزونه دي چې د هاغه سټاپ انوایرنټ باندې څه افیکټ دی څه افیکټ دی او کوم بد افیکټ دی دا ټول سيزونه چې کوم دي ته سټډي کې نو هاغه په کم رانچ کې په سټډي کې انوایرنټل کیمستري کې په سټډي کې دلته چکم دی یو سلف اکټیویټی دا دلته چکم دی تاسو ته مخه برانچز اف کیمستری کې ټول چکم دی سلائټلی او بی چې دا برانچ اف کیمستری موږ ته پلانکیسیز لپاره یوز کوو ادا پلانک کې برانچ چکم دی موږ ته پلانکیسیز لپاره یوز کوو خپله ټی چکم دی د درې تا ست ډیفرنٹ اگزامپل درخلي دی د تاسو ته ز اوس وامه سره تاسو ته ز تدې چکم سټیټمنټ ته هغه اېکسبلین کوم او تاسو چب چکم دی پله ذهن کې چې کم انسر وی نه غته سو په کمنټ کې ما ته وایي چې اې د پاره دا انسر دی بی د پاره دا انسر دی او سېله پاره دا انسر دی کچري صحیح وي نو همبزه تاسو ته ووم چې تاسو صحیح وي او کچري غلط وي نو همبزه تاسو ته ووم چې نه ته تاسو غلط وي او دا ته دی چې کم دی پلان کې انسر دی ٹھیکو نو اوس کچې مېغه رومنیک کویسچن ته وګورو ا کیمسټ موسټلي یوز ویش برانچ اف کیمسټری ٹو ڈٹرمین دی اماؤنٹ اف امپیوریٹی ان ڈرنکنگ واٹر وپ ڈرنکنگ واٹر ہچ کم امپیوریٹیز دا دی ہائگیسٹ دی کلر دا پارا تکم یو برانچ یوز کے هغه تاسو نمبر تاسو ماته په کمنٹ کی ووای چې هغه کم برانچ اف کیمسټری دی چې کم سیکنڈ کویسچن دی ا کیمسټ ان وچ برانچ اف کیمسټری ڈٹرمین دی کمپوزیشن اف سبسٹنس اینڈ ڈٹرمین دیئر ماس composition barake aw da mass barake to pakam branch of chemistry ke study ke ghamunga dalta ube aw kha zayri ta st likala de cha ga to pakam branch ke study ke da ghay branch num ta st mata pa comment ki u ay cha ga plan ke branch de next kam question de a chemist develop medication to help patient with thyroid problem in which branch of chemistry is this chemist working no da yo problem de thyroid problem de د دې د پارا چې کم دی کیمېست میډیسینز جوړي نو هغه په کم دغه کې چې کم دی تاسوکا میډیسینز ډیولاپ کړي هغه برانچ بار کې تاسو ماتوایي هغه تاسو ماته په کمنټ کې وایي نو زه به تاسو ته ووم چې آیا تاسو صحیح وي او غلط وي که غلط وي نو هم به زه تاسو ته ټیک کم او که صحیح وي نو به تاسو ته ووم چې تاسو بالکل صحیح وي نو امید کوم چې دا ویډیو بستاسو خوښ شوي او که تاسو دا ویډیو خوښ شوي نو پلیز دا ویډیو لایک کړئ او که تاسو په چینل باندې نوی یې نو پلیز دا چینل هم تاسو سبسکرایب کړئ او دا بیل ائیکن هم تاسو پریس کړئ امید کوم چې تاسو به موږ چکهلې نو ویډیو اپلوډ کوئ تاسو به هغه هم وزټ کوئ او د ننني ویډیو کتو د لپاره ټینک یو سو ماچ د الله پامان